السلام علیکم ډیر ویورز څنګه یې خی جوړی امید دی چې ټول په ټیک ټاک بالکل فټ فاټ بای نن تاسو سره ډیر دی یو افسوسناک خبر دی او ډیر د غم ویډیو دا چې سره شیر کوم زموږ یو دوست وفات شوی دی د سکول دوست هم دی او بس وجه چې وفات شوی دی او چا شهید کړی دی نو هغه وجه به درته بیانومه تاسو ته ویډیو خیمه ویډیو وګورئ ازوان وګورئ ازواني وګورئ دغه نغه مرګ وګوري فرمان نوم دی د دې لګ مونږ سره په ګورنمنت سکول کې زمونږ ته دوست سره دی ما سره خوا کې ناست دی چا نوم چې اوزیر دی اوزیر اختر نوم دی د سره کې ناس پیلو دا دیر ته تلو په دیر کې دی چې کوم دی په د دې د زمکو سلانجه وا د زمکو په لانجه کې دی تلې دی نو غزمکه ما غسې پرتی دی او زمونږ پښتنو چې کوم دی دا جاهل توپ شروع کړی دی او یو پښتو یې جوړ کړی دی نو څومره ښایسته ځوان یې په یو ورکوټې غونده لږ ځای باندې چې کوم دی شهید کړی دی وژلی دی ظلم یې کړی دی نو د ده مور او پلار له دی الله صبر ورکړي خو مونږ پښتنو له نه دي په کار چې یاره داسې قدم اوچت که دومره ښکلي ښکلي ګلونه مونږ د ځمکو په سر بېلو ځمکې پرتې دي هغسې ما هغسې به پرتې وي او داسې ښایسته ښایسته ځوانان چې کوم دی مونږه د لږې ځمکې د یو ټوټې ځمکې دپاره چې کوم دی داسې ګلونه بېلو مونږ سره دا ملګری ناست دی د سره او په کلاس کې او زه راته خو ډېر خفه یار دی بس یار مرګره مو زمونږ غرور بلګه ور بس بالکل خپه یو خو بس اخته دی ورته جنت نصیب کی یار سب نه وایو خو بس یو زمکه وا زمکه اړو بزې پرته دا زمکه خو سن کیږي یار بالکل بالکل زمکه نه یې سم پینه کیږي دی لاړ انسان لاړ او قیمتي انسان دی هر څه الله تعالی د انسان دپاره پیدا کړي چې انسان نه وي په دې ځمکو به څوک څه وکړي نو قیمتي انسان دی چې انسان نه وي بیا خو هېڅ هم نه کیږي نو بس ډېر خیال ساتي د لږ لږ خبرو نه زیاتوي ما او د لږې ځمکې او د ټوټې ځمکې دپاره ښایسته ښایسته ګلونه مه خرابوي نو زما ټولو پښتنو وروڼو ته پیغام دی چې داسې قدم هېڅکله مو اوچتوي د ده دې ځوانۍ ته وګوري د دې عمر ته وګوري هغه ځمکو به تاسو څوکئ دا وګوره داسې ګلونه درنه لاړ شي نو ټولو ته زما دا پیغام دی سپیشلي پښتنو ته چې پښتانه دا کار ډېر زیات کوي. والسلام.